من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما ظهور اقبال د سواد فوټبال پرنس د پیج نه دا وخت تاسو ته د کابل د ګراوند حاضر یم. کوم چې د صوبایي حلقو په سطح کوم ټورنمنت وشو د ملاکن ډیویژن زون 1 د هغې وینر ټیم چې دی هغه پی کې 6 دی. زما سره د هغې کوچ ورسره د هغې ټول پلیئرز موجود دي. د یو یو نه پوښتنه کومه د دې ټورنمنټ په حوالې سره، خاص کر به لاړ شم سور خورشید طرف ته چې د دې ټیم کوچ و. سوال غواړي څومره تیاری وکړی او بیا چې کله تاسو ټیمانو ته وکتل د سوات نو پی کې 6 ته یو په څه نظر کتل چې یاره دا ټیم چې دی دا به وینر شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ظهور اقبال ټیم خو مونږ بالکل بیلنس ټیم جوړ کړی وو چې کم پلیئر په کم ځای باندې هغه ځای جوړېدونکو په هغه ځای باندې هغه اخیستی و. مونږ 18 پلیئران اخیستي ول. نو زویم چې وایي څومره علقې دي په دې کې سی پوهید دا پی کې 6 داسې ټیم وو چې په دې کې هېڅ چم دا نه دی ویلي چې دا پلان کې په سفارش شو یا پلان کې دي سي. ولې د هغې ریزلټ چې کوم نن ټول پی کې 6 او ټول سوات وکتو زمونږ ګټه چې کوم دا ټول سوات ګټو نن. کپتان موجود دی فیصل خان. فیصل خان څه ګوري د ډیسټریکټ مالکن ټیم چې دی هغه فائنل ته راوتی و، نو د دې نه علاوه د کوم ټیم ته امید و چې یاره زموږ به فائنل کې هغه اوټ سره ټکراو راځي؟ یاره د خپل ټیم نه دې امید و چې یاره دا فائنل به په خپل نوم کو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو ډیره شکریا ادا کوم. واقعي مقابله خو ډیره ټف وه او د دو کم دو چې کم دغه وفي کې مخال 21 18 نو دا دو ټیم ماشاءالله ډیر زیات خو او که خیال دی خو کې نو فی کې 7 شو کنه د کابل سایډ کم ټیم نو اغم ډیر زیات ختم نو مون خو وای چې بس مقابله وسر ان شاء الله کو ټیم یو بیلنس و د خیره او ډیر مننه ډیر شکریا چې خټو ټورنمنت ارګنایز کو. یاسر خان طرف ته بلاړ شو نیکسټ راوند ډیپارټمنټ پلیئر دی څه ګوري د سوات نوم چې دی هغه به مخ په وړاندې لاړ شي او ستاسو د پی کې 6 نه امید شته چې یاره هغه به د صوبایي سطح چې دی ټورنمنټ به په خپل نوم کې انشاءالله؟ دا کم ټورنمنټ چې موږ وټو نو دا یو ډیر ښه ایونټ و او دې نه پس به انشاءالله موږ زوکته او انشاءالله کوشش پالتم کو چې د قشان ګیم وکړو او انشاءالله دا پوره ملکن نوم چې روښانه کړو. ډیر مننه. نننی میچ چې کوم سکورر دی ابو هريره هغه ته به نننی میچ په حوالې سره ګولونه د کړی دي نو څومره خوشحالي ده ته محسوس شوه او نننی میچ په حوالې سره به رسول غواړي زیات تر کم پلیئر نستاسو چې هغه امید و چې را په دې فائنل لوبه کې به زموږ سره خلوب لغه چې هغه ښه پرفارمنس وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ سره ډېر ښه پلیئران مطلب کې د پی کې 6 کم پلیئران سٹار یو عباس و زموږ سره د فیصل و د بلوګرام یاسر و زموږ سره ډېر ښه پلیئران زموږ د امید و چې انشاءالله موږ دا فائنل ګټو د سواد دپاره انشاءالله. ډېره مننه. عباس طرف ته بلاړ شو سټار فوټبالر دی کوم چې نمانی هر 11 فوټبال کلب نمائندګي کوي څه ګوري نننی فائنل باندې چې د ټول سواد نوم چې دی هغه تاسو روښانه کو پی کې 6 نمائندګي کوي خپل ایم پی اے صاحب ته به څه ویل غواړي ډاکټر امجد صاحب ته د هغه نوم چې دی تاسو روښانه کو او مخکې څه ګوري چې پی کې 6 چې دی هغه به مخ په وړاندې لاړ شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زور بال صاحب ستاسو ډیره شکریا چې مونږ یې مقرر کړل. انشاءالله مخکې خو موږ کوشش کوو د دې نه پس موږ پېښور ته ځو. نو دا واړه محنت کوي ینګ پلیئران دي او کوشش به کوو چې هلته انشاءالله ښه پرفارمنس وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ لکان چې ډیر زیات محنت یې وکړو ماشاءالله ډیر تکړه لکان دي ینګ لکان دي نن یې دوه میچ ولا بولم سیمی فائنل هم فائنل نو ډیره ګرانه ده خو زموږ لکان ینګ لکان دي کنه دې کم ټیم چې زموږ چې دا میچ وګټو دا ډیر مضبوط ټیم و دې نه مخکې دې ډیر ښه ټیم و او دا ټول زموږ سره د سور سپورټ او داغه په طریقه باندې مونږ گیم کوو او داغه په طریقه چلیدونه مونږ زکه مخکې لاړو ان شاء الله نور به مخکې زو. زموږ سره سور نه وته پوس کومه سورا نن چې کوم وګورو ډیر خوش قسمته کوچو می انډر 19 ټورنمنت انډر 21 د سواد پسته بیا نن د پی کې پسته چې دا غوم ستا په چې په کوچینګ کې دی چې هغه پی کې 6 وګټلو نو سب ویل غواړي په دغه حواله سره بیا خپل ایم پی اے صاحب تبا سب ویل غواړي سر ډیمانډ به کول غواړي ځکه پی کې 6 پورم بلکن ډیویژن تاسو ګټلې دی. بالکل زور اقبال تاسو چې وکتل چې کم ریزلټ دوه ورکو کومګه سوچ وکړو د دې نه مخکې چې کم ټورنمنټونه شوي دي
انډر 19 ټورنمنت د سوات په سطح شو هغه سور فوټبال اکیډمي ګټلی وو. بیا د هغې نه پس د تحصیل نو ټورنمنت شو انډر 21 هغه مونږ ګټلی وو تحصیل بریکوټ چې بیا مونږ ټیم پېښور ته بولی وو او ښه ټیم یو د سوات نه بولی وو. اوس کنګه وګورو نو انډر 29 ټورنمنت دا مونږ د خیره سره وګټو او زه په دې کې یو خبره ایډ کړم چې دا د ټول پی کې سکس نه دا د ټول سوات ګټه ده او انشاءالله دې نه بعد چې کوم کته ټیم بوزو هغه به مونږ کوشش کوو ښه ټیم بوزو دا ټیم به ځي مونږ به محنت کوو د خیره سره او په دې کې زیات لاس مونږ وګورو زنګ ایم پی ایس صاحب امجد صاحب چیئرمین کاشف صاحب بیا کوم ګورو زنګ سره سیکرټری صاحب چې کوم دی بلوګرام امجد صاحب دا هغه ډېر زیات خدمات دي زنګ سره نو ان شاء الله موږ کوشش کوو چې موږ سوات له توفه راوړو او زه بار بار وایم دا خلک وایي یاره قیمتي وخت ضایع شو نن نه قیمتي وخت ضایع نه شو زما او شپږ ورځې چې کوم دی پسې شوې د خیر سره. بل پوښتنه مننه کوم سور چې په عام ژوند کې یو ډېر خندا والکس دی او همیشه خوشحاله او کله چې موږ کوچنګ طرف ته لاړ شو ډېره چا سره خبرې نه کوي زیات تر فوکس یا په میچ باندې دغه حوالې سره نو نن ماتم یو دوه درې کسانو چغې ووهلې خو زما دیان چې کوم دی ټول میچ طرف ته وو د ټولو مخې غورتا اوازونه کول چې ګول لا باندې وشو موبایل باندې رنګ راغی نو ماته پته وچې دی نو مهرباني وکړئ مونږ سپورټ کوئ او کار وای ما دا زم سره د پی کې سکس کوچ ور سره کلاړیان او نن ډیره د خوشحالۍ خبره د سواد لپاره چې هغه د پورا سواد کې واته حلقې وي اته حلقو کې هغوی دا وین کو بل سنوا ډسټرکټ ملکن ټیمانو شامل وو فائنل کې به زه ووایم چې د ملکن ټیم چې پی کې 18 هغه هم ډیره زیاته ښایسته لوبه کړې د فائنل تر اوتی د هغوی لمداد ورکو او یقینا چې ټیم چې هغه ډیر زیات بهترینو انشاءالله ژوند وپا وکړه د نوې ویډیو سره به ستاسو بدرانه خدمت کې حاضرې کو. فی الحال غواړو اجازت د کیمرامین عبید خان سره عظیم ظهور اقبال سوات فوټبال.